اگر وہی وہی گل دے را کو خدے دی گل کا گل دے را کو خدے دی گل کا او مولا دی عمر دا گل مکم ہوئی دیر روی ذات را کو دیر دن انا ہے را کو دستار ور کول دا پختانو کو تاریخ پر دیر روی خبر اللہ دی پیچھے زمانا وڑو کے سر دا دستار اونو گرزا او دا پت او دا پختو پا میدان کے مون شاہ در پاتے مرگری شہران چی سونا دی یا دیوان چی سونا دی نن من من غٹے گم پا دیدر کے پوڑن بھی سر مانی کالت جوڑ کو علی رحمان سے از دسوات پرنسی پڑھو ازما کالت ترا گئے وی چلو رال تی میوا دی دی پروگرام دو کرے دے ازرا گوہ دے در سخ باران پا ہوا ازرا دسوات نا دو دری پر گھڑے پر دول چرانا مو بنا نا کتو بھائی دے زوما یو شہاب سے وہ دتا ہے ما پاڑے کی پاگا وقت دا خبر ہو چی ہے دلتی زمانگ سے مرگری وی او داوی او دسی وی او دسی او دا باغ باڑے ان سب سو رو نن من من گچے گا دا دی ہر یو بچے چی نن دی میدان تر اغل لے کاغا شیر دی کی کادب دی کی کپل سپولی تی کنور سے دی زمانگ آغا ارمانو نے پورا پراو دیر مختلہ رزو تا سلام کو دواو تا کون چو خوی دی لاخ کنی دا دی مرگرو چه زمان پا هر جگر در جن مانی او خیار دی پوا دی تکره دی که دده پا شهره که دده پا لیک که ده کام خبره نی ده خور خبره نی ده کنچر خبره نی ده کنتور خبره نی نه خدای گواه ده خپل وخم خره خوی و ده کام وخم خره من با هر سکو مینه هم زمان زورت ده دانه چه منگ مستیر اگستی مینه زمان زورت ده غالی خان وی که نه وی چه پا جوان که سخت نوی لکه بی مرگ تو آم و چه پا خلی که خنده نوی لکه دک دخار و جام خو ده غمین با کار نگو رو خاور بلا وله نکاری که ده خاور اینو تومی و زومی هم دما سا پی جنگلو پسه ده ما تا خود نچا تلیفون کرن را بسی کارت سوکرا گلو چه ماما ستا جلبونه سونه دی ماما ستا بینگ بیلن سونه دی ستا پلازه سونه دی خوطا دا پتو لگه دی چه دی سوات تا خوری یو کچنه سره دی او پختو وی او پختو لیکی دا پختو حفاظت که ساته دی زپا دی تا سورا وستا زو چه پا پلازو نه مراو سی پزما کوئی خونه بیما نو تغشان چه دا دیز یعنی دا زمغار نواده دا هلمن دا رسته ناره پولی من که دیو بر خپلیو نمون پا پختو جبا خود خوده مکه که دا جبا دا من زلالا ستا هر سلال ورکی زکر که لاهور سلال شم نالتی خوما تا سوکدانو چه خان سی ساسو سدی سو نمالداری شتا من سوم ره خوچه از ما دی ریجی تا گور دا ما دی جبی تا گور دا ما دی کلتور دی جامو پایزار تا گور ندا غزه نغا کی چیره پتانه پختونه نتا منی دا پرزی دا مشرانو دا وقتونو نا دا خار تا تا چا پا امانت که در کری تا با دا راتلون که نسل تا پا امانت که ور که که تا دا دی ساته نو پاله نو نکه او خوده مکه دا خار رو که جنسی چل بکو غلام کی دی با بلده پا غلامه که نندی پا دشتانت که سوک نقابل نچو پا غلامه که دی بسر چل که من با هر سکو من سوا دسی اران سیاست را غلی دار سری پارٹی جو داد آو چگه جو داد آو پرتو که دیوی جنده او کمی سی دا بلی جنده تو دا خواهی منه نکوم اصناس دا جذبه خلو که دی گزاره برا سرو که دی دیر خبر او کم مخلق ده زهیل ما دا پوی سرچ شاعت ناسی ناغه هم که کل سو خبره که شیه داده که دا خواه رنی رو تو سوی تو وای دا گوره پا دی خواه رو چه هر سو کوسی کاغا کوستانه ده کاغا گوجر ده کاغا خونخیر ده کاغا میاده کاغا دیر شیه ده ورده بپوره لاکه سرخیلو تا ده تو پا دا کلتور یا دا کلچر پا یو شپور که دن نه جبا بدلی دی زکر آچه تا لاشم دیر خلق تل ده بل نسل می پیدا شی اغل پختو نوز مذب بدلی دی خوی مکزن انساسو پا مخی مسلمان غا گیگم پس و باس و پاس و مایسایی ما مذب بدلی گی وینه نبدلی گی زکر دا ویلیشی چی
مینا خان دی او وینا جاری په ما که سبا سو ما خو اینه تاسو برامان دی وای په ما نه پنجابی وای او نه په ما سنده وای زکه خو وای وای که خپل دی مرکی نسور زخو دی واجه نو خبره داده چه پختو لاول دا زما ستایو سیمبول دی زما ستایو پیجنگرو دا خو زو خوشاله ما کیمور سیم خبری زما بیا دیر لیلی تا پریوتی تو لی پاک پختو ولی دا نر بچه خو ستا پا کور که غزنانا و ستا پا کور که ماشومان باون تریپن زمایو نوسی دی سکول نراده ویچو ما تا دا سم که دا پیپ کیپ چو دی رکا خودی دی غر که تو پانزو سو نوی ویچو تا پا دی چل نپویگی دی تا پیپ کیپ چو دی نو چې څه خپل جبه ونه ساتي او پاکه یې ونه ساتي نو ته به څه چلته اوس راځو دغه خو زما د هغې ملګرو خبره ده زما نه پوه دي دا خو ما سې شاره سړی دا دې ودرېږي څه وایي ټول له ما نه هوښیار دي پوه دي دوی به دا قام خاوره او دا به کوي د هغې یو وجه ده که څوک په دې وطن کې ما مني زما خاوره مني زما مشران مني زما تاریخ مانی، زما جب مانی، زما اختیار مانی، زما پوسایل و زما اختیار قبلی نزد هر چهار سا قبلو کشته او کنه که مصنوی دیو کس دیدی قبلو خو خوده گواه ده تاسو پی گواه او سای که سره یو سو کم ده یو کم کجا زما پا دیسی زونو که یو شیو نمانی یو نو لا اله الا الله و محمد رسول الله که ده چه سمانم زده که در مورد دوری سره نیم راگره زده شجره و در خوری سره ایلی زده این نکوش پیدا واریم نند دنیا پا نیم را نره ایمانده زما کلچر خورده زما جبه خورده و زما تاریخ خورده در طول چیسونه در یورپ امریکا استرالیا و اندیا و ایران و در لب جبینه در زما در اخوار نتلی سوری خو دلت غضب داره که زما د قام د علم د قلم او د پوهې سره ورانه ده زه خو دونه پورې په کابل کې په دې مخ وړل کې دا خبره ما وکړه چې که د چا کره یوه بیزه یي او هغه دومره پی کوي چې د یو وخت چی پکې سوځي نور څه یې نه یي د خدای په خاطر دا بیزه قرضه کوه بچي له کتابونه تخصی والا تو که په سوسایټۍ کې په کرنرۍ کې پریوځې لکه له موږ غوندې چې نه دې د سنډه خیرات کې څوک یادی نه دې په نصب کې څوک یادی نه دې څوک په جرګه کې څوک یادی او ته هم اړه ووهئ چې زه یاره غرق شوم زما ها په بچي دوه کاره وکړه یا پرې ښه تعلیم وکړه یا پرې ښه هنر زده کړه دا بچی به درته تاله نسل هم وګټي تاله به کرنرۍ هم وګټي او تاله به عزت او پیسې هم وګټي ته نن د تیمرګری بازار ته راځې نو ته خو دا نه وایې چې د فلاني سلرزي دوکان کم دی او فلاني مرخیل دوکان کم دی او دادخیل دو نه ته د یو کاریګر خوا راځې فلانی لکه جامې څوک یې جوړی پیزار څوک جوړی دا شی څوک ساتي تا هغه ځې ستا پېژنګلو نن دا ده خو زموږ د خدای لپاره سترګې وغړوئ تاسو زموږ د تربیت کښېنلې ماتې څنګه ماتې کړي ستا په کور کې به ورغالی او موږ ورته ورغالی وای غالباً تاسو چرګۍ وایه که څه وایه هغه چرګۍ نه به چاپېره ناست و پلار به بهر وتې او هغه به راغی هغه به د بچو سره د ښځې سره به کښېنه د پولې پټي خبره به یې وکړه د کلي کروېغۍ خبره به یې وکړه د دې بچو به بغیر د کتاب نه تاریخ زده شو دا خپل کلی او دا خپله کروېغۍ به یې وپېژند پلار به منځه نه راک شو مور به وړه رانږدې کړه لاهو به یې ورته وویل کیسه به یې ورته وکړه نصب به یې ورته وکړو اوزه له مبارک نه به یې خبر تا هغه چینل مات اوس ته نه د بچو نه خبر یې او نه د ټبر نه خبر یې نه د کور نه خبر بهر دې خپل ګپ دی او چې کور ته راځي نو نغرې کور خو دې وران کړی دی په برنډه کې کښېنه او زر در په تالي کې ګوتې راکاږه په تادې خورم پړستن ته الاو خپل موبایل له وباسي دغه شان دي که زموږ مېرمنې نغرې له لارې شي نو په یو لاس کې موبایل دی په بل کې سمسۍ ده انګول هم په سیم داو شو هغه هغه
لغ د بچو ساتلی ته جوړن پل موبایل شی په بلی دی هغه ول پوره دغه شانتي واړو واړو لور واړو زوی واړو دا واړو ستاد خپل خاندان سره ربطو شو د ټول نه غټې یونیورسيټي په انتن دا او تاغه مات وایما مونږ به دا غزې نه راوتو حجرې ته به لاړو یو ماما به پکې وه خبره وکړه ملکنډ کې غذا وه بل به وی په کامراني کې غذا وه دا وه بل به وی دا وه دا وه زمونږ به هېڅ نشه تعریف ځکه نن څه غږېږم زما په دې کې خدای له به زم د جومات او د حجرې پکې لوی حصه ده چې ډېرې خبرې تا حجره خرڅه کړه پیسې دې نغدې کړې په جیب کې دې کېښودې خبره ده پس هغه چینل دی مات بیا زمونږ سره جومات و مونږ به راړو دا اوږدې جړې به وې لس ورځې شل ورځې په جومات کښې به ډېرې ورځې سنایي بوړ وه پراته وو ملا صاحب به پکې خپله وې ملک به بله خپله وې بل ملګري به خپله وې بل مونږ به دا ټولې شی زده کړو اوس به ملا او په یو شرابي سړي چې هغه موږ غواړي او دی هم غواړي پینسې ملا را اوچتې کړې په کوڅو کښې ګرځي ما له اوټه ما له سمډې او ما له سنیټه هغه ما ته نه دی که نه د ملا صاحب سره ما دا خبره کړې وه مشرانو چې ته به زمونږ مړي لمبې ته به زمونږ بچو ته سبق کوې ستا ښځه به زمونږ ښځو ته وړو ته سبق کوي.